راش ورا عجيب خل داستان اي عشقات تازه دي شي ايمان نواق يمي د محبوب مدني دا پاک اللہ ورل ورکڑے سمرشان پا تفسیر ابن کثیر کی روایت دی یو رضی ابو جہل عن شیطان نو قہر دلے دا بہرنا کور تراغے مخا مخ پل بوت دا سی شو گویان ورت وائی دکلو نورا ستا تانو ز سجدی ادا کوما پخشان نو محمد نن سپکاوے کڑے ستا ڈیر دے هم پلا روپ کسو پا بیابان نرز غوارم چی جواب پخ پلا ورکلی زرب حلا شی زوا خوشال خندان نو هاغ خپل بوتی پترخ کی اونی ولو شو محبوب مدنی پس روان راغ ادر دا دا محبوب پا دروازا کیا جسے وے حضور تچرا وزد مکان نو محبوب راغ وائی صدی شور جوڑ کڑے او دے وین البشی معلوما پا میدان ها غبوتی دا محبوب مخیطا کی خوایا ابو جہل بوتا دا سی شبویان وائستا بیزتی کڑی اے محمد دا نن جواب ورکل پخ پلا پ زبان چی محبوب دا ابو جہل پا حال خبر شو زار مسکی شوہ شبیع نبی سلطان نو ابو جہل پدی نور ہم ڈیر غصہ شو او بت وائشا بزر کوا بیان بت رو رو ڈیر پا مزا حرکت گرا گے ابو جہل شو خوشال بے پایان دائیو خیال چی بدی ردی بشرو کڑی او نن دزلن بمل ریشی خفگان دا بوت یو خوا کل بل خوا نسکوری گی او پاک رسول ولار دے دیر پیت مینان ناگہانا ناگہانا یو آواز تری را بہر شو ابو جہل ورت ادرید حق حیران آہا گی بد شہادت کلمہ امیرنو ویپ حق پیغمبری دا سبحان وی محبوب استا منن کی ٹول کامیاب دیا رسول اللہ او چتان منہا غدی پا نقصان ابو جہل دا غسی نتورا توشو ویپ
بوتو چت کړو په لوري د اسمان بیا په زور لاندې ځمکې ته گزار کړو کړو یې زره زره ټوټې په هغه آن پرهر پرهر خالی لاس راغې کورتا شرمنده شلو په مخ کې د جانان خو بیا یې هم ایمان را نوړو په محبوب سبد بخت و بد قسمت و دا انسان او چې حجر شجر پریوان گواه اکڑی زد داسی خوگ نبی نشم قربان اللہ سمرا اللہ سمرا وفادار نبی را کڑے زن کا دن کے ورت یاد امت یاد آو بس جنت کی چگاون زمان نصیب کری نور سن غوارم حاجی شمس الرحمن بس جنت کی چگاونڈا زمان نصیب لیے او بس جنت کی چگاونڈا زمان نصیب لیے نور سن غوارم حاجی شمس الرحمن